إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، کتاب ریاض الصالحین د شرح په سلسله کې د مبارک درسونه ونن ان شاء الله یو نوی موضوع هغه بیانو او باغی باندې خبرې کو. امام نووي رحم الله باب الاستغفار، د استغفار فضیلت او فائدې هغه بیانې. استغفار فضیلت او فائدې بیانې. او د استغفار مطلب دی الله سبحانه وتعالی ته رجوع کول او بخانه غوښته. استغفار مطلب دی بخانه غوښتل کې سره استغفر الله. نه استغفر الله مطلب دی زه د الله نه بخانه غواړم. د دې فواید او د دې فضایل هغه په قرآن او حدیث کې ډیر دي. بعض هغه به ذکر کو کوم چې مؤلف رحم الله راوړي او یوسف به کې د بهر نه ذکر کو. مسلمان همیشه په دې کوشش کوي چې زمانه به زمانه د رب څنګه راځي کی او په دې سوچ کې نو د هغې دپاره بیا د جبه همیشه د الله په ذکر باندې لمدی. نو په جبه باندې د الله ذکر اندامونه هم هغه څه کوي، باقي اندامونه څه چې ورته رب العالمین ویلي. نو دې ټول د الله د رضا دپاره لګي. د سر د ویښتو نه واله د خپو د ګوتو پورې د ده کوشش دی چې په دې اندامونو باندې زه هغه څه وکړم چې رب العالمین زما نه راضي شي. د مسلمان طریقه ده او د مسلمان شان ده. بیا هم مسلمان کمزور او د دنه ګناهونه کوي. او دا خبر الله سبحانه وتعالی په قرآن کې ذکر کړی دی چې مسلمان خلق الانسانو ضعیف انسان کمزور پیدا کړی شوی دی. او رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث کې ویلي چې د هر د آدم بچی خطاکار دی. نو خطا او ګناه د دوی نه کوي. د هغې دپاره بیا الله سبحانه وتعالی ته رجوع کول. نو د هغې یو طریقه هغه دې چې انسان د استغفار ډیر کوي. استغفار ډیر کوي یعنی مطلب بخاني د الله نه ډیر غواړي. نو ګناه ته نه وشوه، الله ته واپس شه او استغفار وکړه. خدای ته ووایو چې استغفار صرف دې ته نه وایي چې ته په ژبه باندې ووایې استغفر الله. حقیقي استغفار دا دی چې ستا په ژبه باندې استغفر الله او په زړه کې دې دغه خبره وي. نو اوس کې یو سړی لګي سحر نه د شپې پورې دغه وایي استغفر الله استغفر الله استغفر الله، صرف دغه ژبې په دې سر باندې دغه ټکی پروت دی. نور هغه ګناهونه حق شان کوي، نه په ګناهونو باندې پښیمانه دی، نه یې څه داسې سوچ دی چې دا ګناهونه پرېږدمه. خو بس چې یو عادت یې جوړ شوی دی چې استغفر الله ډېر وایي. نو موږ وایو د ده استغفر الله چې دی دا صرف د ژبې په دې سر د نور دله فایده نه ورکوي. استغفار خو دې لپاره دی چې انسان د الله نه بخانه وغواړي چې الله زما ګناهونه وبخي. خو د هغې سره سره به د ګناهونه پرېږدم او د هغې سره سره به رجوع کوي الله سبحانه وتعالی ته. په دې ګناهونو باندې به پښیمانې هله به ستا د استغفار چې دا به تاله فایده درکوي. الله سبحانه وتعالی په دې انسانانو باندې قسمه قسم سختې راولي او مصیبتونه او امتحانونه. دا ټول د دې لپاره چې مسلمانان الله ته واپس شي او رجوع وکړي او استغفار ډېر وکړي. نو انسان ډېر زیات حاجت لري چې هغه د استغفار سحر ماښام کوي. ځکه چې زموږ نه د ګناهونه چې دی نو د سحر ماښام کېږي. چې زموږ نه ګناهونه ډېر کېږي نو بیا پکار دی چې موږ همیشه استغفار کوو، الله سبحانه وتعالی ته رجوع کول او د الله نه بخانه غوښته. د خپل ژبه چې د په دې ټکي باندې عادت کو د استغفار په ټکي باندې. نن سبا مسلمانان په ډېر سخت حالاتو کې دي.
دنیوي حالاتو کې کمزوري، عام حالاتو دغه کمزوري دي. مسلمانان په شهواتو کې او په شبهاتو کې او په دې کې پراته دي، په دنیا کې مصروف شي. نو دا حالات انسان وایي چې بدل شوی، او هر سړی وایي چې حالات بدل شو. دا حالات د هغه وخت پورې نشي بدلېدلی چې څو پورې زمونږ حالات د الله سره نه بدل شوي. ځکه زمونږ چې کوم حال دی د الله سره هغه دا دی چې موږ الله هېر کړی دی، د هغه بندګي پاتې شوې ده او په دنیا کې مصروفه شي. چې څو پورې دا حال نه بدل شوی د مسلمانانو حال نشي بدلېدی. دا خبره ځان سره یاد ساتئ. نو کبیل پر په یو ځای کې چې دی سوکړه د باران نه کېږي، په یو ځای کې چې دی زلزله ډېره ده، په یو ځای کې چې دی طوفانونه ډېر راځي. دا ټولې خبرې دې لپاره دي چې الله ښیي د انسانانو ته چې انسانانو ستاسو رابطه زما سره کمزوري شوې ده، ستاسو رابطه زما سره کمزوري شوې ده، رابطه مضبوطه کړئ. چې کله دا رابطه مضبوطه شوه نو بیا به د مسلمانانو د احوال هم بدل شي او الله سبحانه تعالی به نعمتونه او برکتونه راوړي په دوی. استغفار چې د اوچت عبادت او د نیکو اعمالو، نیک عمل چې څومره کې عبادت د دغه ختام دی، نیکو اعمالو ختام او اخرنی عمل هغه د استغفار دی. کله چې موږ مونږ ختم کو نو مانځه به څه وایو؟ استغفر الله. که څه کمې زیاتې شوی نو چې الله یې وبخي. دغه شان د شپې تهجد چې کې دغه ختام په استغفر الله باندې، نور ډېر اعمال دي په استغفر الله باندې. الله سبحانه وتعالی د حج مبارک کې وایي ثم افيضوا من حيث افاض الناس واستغفروا الله. د حج د عمل چې ختم کې په اخر کې وسه کې استغفار وکړي، الله نو بخانه واړي. رسول صلی الله علیه وسلم چې کله وفات کېدو او وفات ته یو څو ورځې پاتې نو الله سبحانه وتعالی سورة النصر نازل کو اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفره. استغفار ډېر کوه، ځکه چې رسول صلی الله علیه وسلم د ژوند په ختمېدو دی چې اخرنی عمل استغفار شي. دا دومره اوچت عمل دی. مؤلف رحمه الله بعض آیتونه دی مبارک راوړي. اولنی آیت دا راوړی دی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم واستغفر لذنبك وللمؤمنین والمؤمنات. ای پیغمبره بخانه غواړه د خپل خطا لپاره د مؤمنانو سړو او د مؤمنو خزو د ګناونو لپاره بخانه غواړه. نو ګوره د امر پیغمبر ته شوی دومره اوچت عبادت ته چې الله د امر چاته کوي؟ پیغمبر ته کوي. ته به د استغفار کوي. په بل ځای کې الله واستغفر الله ان الله كان غفورا رحیما. بخانه غواړه د الله نه، یقینا الله بخانه کوونکی. او دغه لکسات مخکې ما تاسو ته سورة النصر د آیت وي فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا. نو دا حکم د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې ته استغفار ډېر وي. او دغه شان الله مؤمنانو ته امر کوي واستغفر الله ان الله غفور رحیم. بخانه غواړي اے انسانانو، اے مسلمانانو د الله نه، الله بخانه کوونکی. وان استغفروا ربکم ثم توبوا الیه. په دې ځکه امر دی مسلمانانو ته انسانانو ته چې دوی استغفار وکړي. پیغمبرانو خپل قومونو ته دغه نصیحت کړه، لکه هود علیہ السلام خپل قوم ته سوي ويا قوم استغفروا ربكم. او اے قوم زما استغفار کوي. استغفار مطلب الله ته رجوع ډېر کوي. صالح علیہ السلام خپل قوم ته سویلو یا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه. فاستغفروه. صالح علیہ السلام خپل قوم ته ویلو وی تاسو چې بخانه غواړئ استغفار ډېر کوئ. شعیب علیہ السلام خپل قوم ته ویلو واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه ان ربي رحيم ودود. شعیب علیہ السلام دغه نصیحت کړی چې واستغفروا ربكم، استغفار ډېر وایي، بخانه غواړي د الله سبحانه وتعالی نه.
آدم علیه السلام چې کله هغه ونې ته نږدې شو د کومې ونې نه چې الله سبحانه وتعالی منع کړه آدم او حوا دواړه لاړو او هغه ونې ته نږدې شو نو الله سبحانه وتعالی سجل وکړو هغوی د جنت نه یې راوویستو نو بیا هغوی استغفار بخانه وغوښته د پیغمبرانو طریقه ده قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين دې چې آدم علیه السلام بخانه وغوښته د پیغمبرانو طریقه ده بخانه غوښته نوح علیہ السلام ته وګوره سیوی رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات الوی بخانو کې ماته او زما مور پلارته او چې څوک زما سره مرګري شوی او ټولو مسلمانانو سړو خزو لپاره بخانه وختلی موسی علیہ السلام چې کله غسړی له سوق ورکو هغه مړ شو نو به سوې قال رب اني ظلمت نفسي فاغفر لي بخانه وختل الله سبحانه وتعالى الله ما د خپل نفس سره چې ظلم کړي الله سبحانه وتعالى په سورة ال عمران کې د نیکانو خلقو صفات بیانې اولغه نعمت بیان کې للذین اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الانهار کوم خلکو کې چې تقوا ده او پرهیزګار خلک دي دا غوي د پاره جنتونه دي او د نعمتونو الله ټول ذکر کړي وګدایت بیا الله سبحانه وتعالی دغه نیکانو خلکو صفات بیانې چې نیکان خلک سوق دي د پرهیزګار خلک دوی کوم صفات دي نو یو به الله ذکر کړي دي والمستغفرین بالاسحار الله د پښمنی په ټیم کې چې بخانه غواړي د نیکانو خلکو صفات ته چې راوي په جواب باندې استغفار ډیر زیاتی دا غوی د جبه میشه په دې ذکر باندې لمدی الله سبحانه وتعالی ته رجوع کول په جبه او په زړه دا خبر مالک سات مخکې وکړه چې ګوره صرف د جبه د رجوع د فائدہ نه ورکي دې خو ته یو لک پیر استغفر الله وای کنه ګناه نه پرې دي حالت نه بدليږي په ګناه خپنه نسته دې استغفار څه مطلب شو استغفار هغه استغفار دی چې ته په جبه مو او په زړه کې می او په اندامونو باندې راخکارې شي الله سبحانه وتعالی موږ له توفیق راکړي ګور الله سبحانه وتعالی په قران کې سوی ومن يعمل سوءا او يظلم نفسه الله چې څوک د ګناه کارو کې او يظلم نفسه له ځان سره ظلم وکړي هر قسم ظلم چې له ځان سره وکړي ځان سره ظلم کول داري چې انسان د الله سبحانه وتعالی نافرمانی کوي ظلم وکړو بیا الله سوی ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما ثم يستغفر الله به بخانه وختل الله نه نو دی به عمومي الله لره ډیر بخون کې چې کله د استغفار وکي د ګنا نه باندې انسان د ګنا کی مونږ ټول ګناونه کی زمانم کی گیتانم کی یا غنم کی دوینم کی یا غوینم کی ټول نه کی خو مسلمان انسان داغه طریقه دا چې داغه نه ګناو شنو باغې پخیمانه شنو بیا رجوع کې الله ته استغفار او توبه وباسي بیا بدوین پر دې ګنا لنه راځي او یو اخر د ولید بالله چې غوي ګناو کې نو یا خو بالکل سوچ نه د توبه او د استغفار طرف ته او که چرته سوچ لاړ شنو استغفار وکي خو صرف د جبې په دې سر باندې چې لکسات بعد بیا د ګناه کولو والی نو د طریقه مونږ ته نه د خوښ شي او نه د شان د مسلمان هدا مسلمان نه ګناه کیږي خو په ګناه په سم دس بیا توبه او باسي استغفار کوي ګوره د عذاب نه د بچ کېدو دو طریقې الله مونږ ته خوري دي په یو آیت کې دنه د ناشنا آیت دو طریقې د عذابونو د بچ کېدو او د هر مسلمان دا شوق چې د طریقې مونږ او به جنې کومې طریقې چې مونږ یې زده کو چې الله موږ د عذابونو نه بچ ساتي سبحان الله دغه ووري اولنی وما كان الله ليعذبهم وانت فيهم الله وي زه دغه وخت پورې به خلکو باندې عذاب نه راولم چې سو پورې د پیغمبر په دوی کې رسول صلی الله علیه وسلم په دنیا کې دغه وسیده د عذاب نه بچ کېدو یو طریقه یو لار و د عذاب نه بچ کېدو یو لار و جسو پورې پیغمبر والله عذاب نه راولي و دا طریقه موږ سره شتي ها دا خو نشتی کنه رسول صلی الله علیه وسلم د دنیا نه تللی وفات شه
دویمه کومه لار ده وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون الله یو زه دوی له عذاب نه ورکوونکی چې څو پورې دوی استغفار ډېر کوي. نو اوس موږ سره دا اولنۍ لار خو نشته، د دویمه خو شته که نه. دویمه سره د عذاب نه بچ کېدو لار هغه د استغفار ډېر کول. الله سبحانه وتعالی د مؤمنانو شان ذکر کړی والذین اذا فعلوا فاحشه او ظلموا انفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. الله مؤمنانو که چېرته غلط کار وشي ګناه دې وشي ذکروا الله الله ورته یاد شي الله ورته یاد شي نه د ګناهونو پرېږده. د مسلمان کوئی غټ صفت دی دا یاد ساتي سره دا خبره لکه اوس یو سړی ګناه کې لګیا شي एकदम د الله را یاد شي. یو سړی د غلا کوي په دغه غلا کې مصروف دی एकदम په ځل کې راځي چې ظالم ته څنګه د غلاګانې کې او الله تعیني او الله استوري او د هر څه نوٹ کیږي او غلبه جواب ورکړي او د ګناه په دغه ځای پرېږدي. چېرته په موبایل کې غلط سره واړئ، چېرته په انټرنیټ کې ولیاذ بالله د جناکو تصویران ویډیوګانې د هلکانو تصویران ویډیوګان دا شي نه ګوري एकदम په زړه کې راشي چې ظالمه ته څه کوې. ته دین الله سبحانه وتعالی منع کړی تاکې دومره حیا او شرم نشي چې د هغه مخکې بیا لګیا ذکر الله الله را یاد کړي. چې الله را یاد کړي فاستغفروا لذنوبهم نو بیا به څه باندې شروع کړي؟ بیا به استغفار باندې شروع کړي، بخښنه غواړي د خپلو ګناهونو دپاره. حدیث کې راځي سبحان الله رسول الله صلی الله علیه وسلم طوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا. دا هغه سړي دپاره خوشحالیانې دي، دا هغه سړي دپاره خوشحالیانې دي چې چا د قیامت په ورځ په خپله عملنامه کې ډېر استغفار وموندو. هغه سړي دپاره خوشحالیانې. که تاسو دا غواړئ چې دا خوشحالیانې تاسو ته به نصیب شي په آخرت کې نو کوشش وکړئ چې د خپلې عملنامې د استغفار نه ډکې کړئ. امام ابن ماجه رحمه الله د روایت راوړی. بل یو روایت امام ابن ماجه رحمه الله راوړی چې یو سړی به جنت ته ننوځي نو دی به ویني چې په جنت کې د ډېره اوچته درجه ده، دومره نیک اعمال خو د ده نه و، نو دی به وایي چې ان هذا یا الله دا د کوم ځای نه من این لی هذا ما ته څنګه میلاو شو. الله به ورته وایي چې د الله طرف نه به جواب ورکړی شي باستغفار ولدک لک، وایي ستا هغه بچي چې دی ستا دپاره بخښنه ډېره غوښتلې وه. نو استغفار د ټوله فایده او فایده ده. اوس یو څو حدیثونه مؤلف رحمه الله راوړي هغه به ووایو انشاءالله، هغې کې چې کومې فایدې دي هغه به بیان کړو. اولنی روایت دی وعن الاغر المزني رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده انه ليغان على قلبه. رسول صلی الله علیه وسلم کله نه کله زما په دې زړه باندې پرده راځي، پرده. وإني لأستغفر الله في اليوم 100 مرة او زه په ورځ کې د الله نه 100 پیرې بخښنه غواړم، 100 پیرې وایي زه بخښنه غواړم استغفار کوم. رواه مسلم، حدیث په صحیح مسلم کې. د دې څه مطلب دی چې پرده راځي زما په زړه باندې؟ یعنی رسول صلی الله علیه وسلم مصروف انسان دی او دغه په شان مصروف شخصیت د سره شته نه. پر انسانانو کې چې نظر وچولې دغه په شان مصروف شخصیت به ته میلاو نشي. کله نه کله به رسول الله صلی الله علیه وسلم په سکارونو کې مصروف شو نو سبحان الله دغه مقام خو ډېر اوچت دی که نه، درجه ډېره اوچته ده. نه که چېرته د معمولي د الله ذکر به دې پاتې شو نو دا به رسول الله وسلم غفلت ګڼو. معمولي ذکر به د رسول الله پاتې شو د الله نه بیا به دا غفلت ګڼو. سبحان الله. او یو زمونږ حال دی دې ته رسول الله زما په زړه باندې پرده راځي. الله اکبر. نو زمونږ په دې زړونو باندې وبیا ګورئ صحیح معمولی چې رسول صلی الله علیه وسلم د الله ذکر ونه کړي نو زما په زړه باندې پرده راشي نو زه به د الله نه 100 پیرې بخښنه غواړم. وایي او یو موتایو چې سهار نه پاسو د شپې پورې کومه ګناه ده او کومه نافرماني زموږ په بریک لګي، هر ګناه کې موږ مصروف یو لګیا یو، نافرمانیانې کوو. چېرته چا داسې ویلي زما په زړه باندې پرده راشي؟ چېرته دا چا داسې ویلي دي چې زما نه نافرمانیانو ګناهونه کېږي زه 10 پیرې استغفار د ورځې کوم؟ 10 پیرې استغفار هغه کوم چې موږ وایو هغه د زړه په ژبه باندې چې کوي. یو خو دغه روټین چې جوړ شوی هغه زه نه یم. داسې خلک شته لمانځه نه بعد چې څنګه سلام وکړي استغفر الله استغفر الله
پته ودم نه چې دی وایسه دا لا پرېږده چې د ده په زړه کې شتي ده که نه دته دا پته هم نشي چې د استغفر الله مطلب څه دی نو موږ د دې استغفار خبره نه کوو بار بار زه تاسو ته دا خبر را یادوم چې موږ هغه استغفار یادو چې کوم په ژبه باندې او په زړه کې نو ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم دومره اوچت انسان دی هغه 100 پیري الله سبحانه وتعالی نه بخانه غواړي حالانکه هغه انسان دی چې هغه ته تیر شوي او راتلونکي خطاګانې ټولې معاف شوي نو موته موږ کم یو کس مونږ چې 50 استغفار د ورځې وایي چې هغه په زړه کې مې او په خوله مې کم یو کس مونږ 50 پیري د لمانځه دین علاوه ځکه چې مخکې حدیثونه راځي د رسول صلی الله علیه وسلم مبارک به تاسو وینئ تاسو حیران شئ دا ګوره هغه نه دي چې رسول صلی الله علیه وسلم د مانځه نه بعد په کې شمار کړي نو دا غینه بعد بیا حدیث ته وعن ابي هريره رضی الله عنه ابو هريره روایت قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول وما د رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره اوریدلې ده والله وإذا بالله بني قسم خرم إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة رواه البخاري رسول صلى الله عليه وسلم بالله قسم چیز په ورځ کې او یا پیری استغفار کوم او یا پیر الله ته رجوع کوم دا د رسول صلی الله علیه وسلم حال نو انسان د دین عبرت واخلي چې دغه دومره اوچت انسان هغه دومره استغفار کوي نو موت له په کار دی چې موږ د ورځې زر پیری کوو موږ له په کار چې د ورځې 1500 پیری کوو 200 پیری کوو 300 پیری کوو ځکه زموږ د ګناهونو ته به کې وګوره کنه دا غینه باندې حدیث راوړی وعنه رضی الله عنه او دام د ابو هريره رضی الله عنه روایت ته قال رسول الله صلی الله علیه وسلم وی رسول سم دا خبره کړی دا والذي نفسي بيده زماني باغ ربني قسمي لچا پلاس کی چې زما ساده لو لم تذنبوا کچرته تاسو ګناونه نه کوي لذهب الله تعالى بكم الله بتاسو ختم کی ولا جاء بقوم يذنبون او دې قوم به الله راولي چې غوي به ګناونه کوي فيستغفرون الله تعالى خو بیا به بخانی غوړي د الله نه فيغفر لهم الله به بخي رواه مسلم د حدیث په صحیح مسلم کې د دې مطلب دا شو چې الله ګناونه خوختي رسول الله صلی الله علیه وسلم وی چې کته سو ګناونه نه کوي الله به تاسو ختم کی او نور قومونه وراولي چې به ګناونه کوي دې کې دا مطلب نه چې الله ګناونه خوختي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا یو انداز دی د خبرې انداز دی د خبرې دا خبره موږ ته خو غوړي رسول صلی الله علیه وسلم چې الله ګره خلک ډیر خوختي کم چې د ګناونو بعد توبه وباسي د دې لپاره دا حدیث د دې لپاره نه چې الله ګناونه خوختي خو دې کې دا فائدہ په دې حدیث کې ده چې الله سبحانه وتعالى هغه خلک خوختي او د غوسره مين لري کم چې ګناونه وکي دا غینه بعد به استغفار کوي ګناه وکي د انسان نه کنه خو بیا به توبه وباسي د زړه د کومینه د خلک د الله سبحانه وتعالى خوختي دویمه فائدہ په دې حدیث کې ده چې دا سوچ مکو چې زما ګناونه ډیر شوي دي او ډیر شوي دي الله مو بخښو کنه نه الله ته بخي خو په شرط دی چې ستاسو توبه او ستاسو استغفار د قابل قبول عند الله او په دې باندې ما توبې په دې مسله باندې ما جدا بیانونه کړي تقریبا بدري تاسو اوریدلی پای کې ما د توبې شرایط اور سم ذکر کړي یو توبه دی او استغفار دی دوه کې ګوره فرق دی لکه استغفار خو دې ته چې انسان په خلص وي یا الله ما وبخي او توبه دې ته چې ته الله ته واپس شې د زړه د کومینه او د استغفار په کې مو او کوم شروط چې راغلي دي هغه په کې دنه موجود دي د توبه وي نو په دې دوه کې د سي فرق شته دا غینه باندې حدیث راولې وعن ابن عمر رضی الله عنهما عبد الله بن عمر رضی الله عنه كنا نعد لرسول الله صلى الله عليه وسلم في المجلس الواحد 100 مرة رب اغفر لي وتوب علي إنك أنت التواب الرحيم عبد الله بن عمر وی رسول سم چې بکره کېناستو په یو مجلس کې ځکه ما تاسو سره اکثر مخ کوي چې رسول پیری چې رسول سم یادې دغه سره مشمار وي د مانځه ده په دې کې عبد الله بن عمر په یو مجلس کې په یو ځکه چې رسول سم کېناستو موږ سره نو موږ بشمارل چې رسول سم سو پر استغفار کینو سل پیری په یو مجلس کې کو
په یو بیٹک کې به رسول الله شل پیری بخانه غوښته او دې سی به غوښته رب اغفر لي وتوب علي انك انت التواب الرحيم. رواه ابو داود او ترمذی. دا حدیث ابو داود او ترمذی راوړی. نو دې سی به نه چې استغفر الله سیده چې دا صيغه استعمال شوی دا جایز ده په شریعت کې شته. خدای څومره وګړه رب اغفر لي وتوب علي انك انت التواب الرحيم دا جمله ټوله دا په یو مجلس کې سل پیری وي. دلیل له بده چې موږ څومره ضرورت لرو د استغفار ته او د استغفار د ویلو ډېری طریقې دي. یو طریقه مشهوره غدا ده استغفر الله. استغفر الله دا مشهوره طریقه ده او اسانه ده ډېر خلکو ته یاد ده. یو دا د کوم چې په دې حدیث کې ده رب اغفر لي وتوب علي انك انت التواب الرحيم دا یاد کوي ګوره. نو دویمه صيغه رب اغفر لي وتوب علي انك انت التواب الرحيم او دریمه رب اغفر لي صرف ځان رب اغفر لي ویل بس. سلورمه اللهم اني ظلمت نفسي ظلما كثيرا فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. بل يو طريقة دانا أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. يو بل صيغة أغيت السيد الاستغفار وإذا استغفار سردار وإن شاء الله قبل الروان حديث كي راجي بدي كي إنسان كبا صيغة من استعماليس خبرنا داغين بعد حديث ته او دا ووري. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عبد الله بن عباس وي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول سم دا خبره کړی دا من لزم الاستغفار چا چې په ځان باندې استغفار لازم کو او په مخه د ذکر کو فائدو ته وکړه جعل الله له من كل ضيق مخرجا. الله بوله د هرې تنگسیانه د وتو لار پیدا کی. ډیرو ورونو ته مسلې او مسائل شته دا غیر د وتو یو لار ده چې تاسو استغفر الله ډیرو موږ په دې به منډي وځه کمپنی او ټیکدار په دې به کې چې د منډي وځه طریقه موږ ته وخی. یو طریقه ده د بیروزګاری او د غریبۍ او د قرضو د ختمولو او د مسلو هغه د چې ته استغفار ډیر وې ومن كل هم فرجا او د هر مصیبت نه د وتولار بول الله پیدا کی. د هر تنگسیانه د وتولار د هر مصیبت نه د وتولار ورزقه من حيث لا يحتسب او دا غزين بول الله رزق ورکی چې د ګومان کې من راشي. رواه ابو داود. دا حدیث ابو داود رحم الله راوړی. په استغفار کې ډېر زیات فائدې دي. په دې حدیث کې صرف درې راغلي. دې درې سره یو په تعدی کې د نور شمارم. څلورمه فائدې دا شو چې د الله سبحانه تعالی بندګی ده یوازې دا فائدې کافی ده. پنځمه فائدې دا شو چې دې د الله سبحانه تعالی ګناونه بخي فقلت استغفروا ربكم انه كان غفارا. اسمه غټه فائدې ده یوازې د ګناونه ختمې ده غټه فائدې نه. بل فائدې پکې ده د دې د الله بارانونه راوري. الله بقرآن کې سوي يرسل السماء عليكم مدرارا. الله به بارانونه تاسو پتا سره وره په شیبو بارانونه پتا سره وره. بل فائدہ به کې ده کته چې زما زامن او بچی ډیر شي او مال ډیر شي نو استغفار به ډیر کی. الله سوي ويمددكم باموال وبنين چې کله تاسو استغفار کوئ الله بدل مالونه او زامن د بل ډیر درکې. الله سبحانه تعالی باغونه درکې په دنیا کې او په آخرت کې. ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا. الله به جنتونه درکې. دا جنتونه په دنیا کې مشته او په آخرت کې مشته. دنیا کې د باغونه دي پر اسمت کې الله برکت واچي او په آخرت کې بدلم د جنتونه درکې. الله سبحانه تعالی د استغفار د لاسه طاقت انسان په بدن کې پیدا کړي او مسلمانانو له په مجموعي تور سره طاقت ورکړي. یو سړی کمزور دی بیمار دی استغفار د ډیر وې د بیماری به ختم شي بدن ته طاقت ملو شي. دا خبرم په قران کې شتي ويزيدكم قوه الى قوتكم. الله به طاقت ډیر کی سره دا طاقت چې کم تاسو سره دی نو بدن کې به طاقت ډیر شي په امت کې به طاقت ډیر شي
د استغفار شنو چې فائدې یو فائدې د استغفار دا چې عذاب نه به بچي لکه صد مخ کې ما غایت وي وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون چې څو پر موږ بخانه غواړو د الله او استغفار وایو موږ به عذابونه نه بچو ها بل فائدہ په استغفار کې د نداري چې الله رحمت را وريږي په انسان باندې لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون غټه فائدہ په استغفار کې دام ده چې دی کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعداري ده لکه څنګه مخکې د حدیثونو کې موږ سره تیر شو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو مجلس کې سل پیری استغفار وي دغه شان په استغفار کې غټه فائدہ دام ده چې د غیبت او د چغلخوري او د کنزل او د ډیر سنو په بچ کوم سره چې استغفار ډیر و استغفر الله واتوب الیه استغفر الله او نور چې کوم طریقې د غي استعمالي استغفار ویلو لپاره نو د غیبت او د کنزلونو او د بدو ردونه او د چغلخورینه د دین الله بچ ساتي د یوسف فائدې ما تاسو ته په تادی کې ذکر کړی څومره عظیم عبادت دا غینه بعد حدیث ته وعن ابن مسعود رضی الله عنه عبد الله بن مسعود روایت قال رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې دې ته وکړي دي من قال استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه چې دا ذکر وي د ملک ست مخ کې ذکر کو چې استغفار په صيغو کې یو صيغه ده یو طریقه ده بيدته استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم من قال استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه دا هم د استغفار یو طریقه ده الله بوله ورکی سو د فائدې ته ګوري غفرت ذنوبه الله بو د ټول ګناونه بخي وان كان قد فر من الزحف اگر کده د میدان جهاد نه تختیدلې میدان جهاد نه تختیده د ګناه کبیره ده دا ګناه ته الله بخي چې کله انسان دا ذکر وای استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه او دا حدیث امام ابو داود امام ترمذی امام حاکم رحمهم الله راوړه دا غینه بعد حدیث ته وعن شداد ابن اوس رضی الله عنه شداد ابن اوس وی عن النبي صلى الله عليه وسلم قال رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې سید الاستغفار د استغفار سردار دی ان یقول العبد یو بنده دوی دا کم ذکر چې ویل کېږي دا ګوره د استغفار سردار دی دا چې څوک الله سبحانه وتعالى ولا ثور کوي دا به حدیث په اخره کې بیان شي هغه کم ذکر دی اللهم انت ربي یا الله ته زما ربي لا اله الا انت نشته د عبادت حقدار سوا استانه خلقتني زری پیدا کړم وانا عبدك وزستا بندم وانا على عهدك ووعدك ما استطعت او یا الله کوم لوس چې متاثر کړي پاغي باندې ولاړم څومره چې زما طاقت اعوذ بك من شر ما صنعت کم کارونه چې ما کړی دغه د شر نه پنایني سم پتا پوری ابو لك بنعمتك عليه یا الله کوم نعمتونه چې تا مال را کړی دغه اقرار کوم چې ستا به شمار نعمتونه دی په ما باندې وابو بذنبي او یا الله د دې خبرې مې اقرار کوم چې زه ګناهګار یم او ګناهونه ډېر کوم فاغفر لي نو ما وبخه فانه لا يغفر الذنوب الا انت نو یقینا ګناهونه نه بخي مگر یا الله ته بخي دا اذکار یادوي کته شو دا وایي چې تاسو په ژوند کې برکت راشي او تاسو ژوند برکتی شي نو دا اذکار یادوي دا یو مرګره زوینه ما د ځان به سم یو مفتی اعظم جوړ کړی او شیخ الکل به ځان جوړ کړی او چې کله ولته د هيئت ته وګوري ظاهري شکل ته وګوري ته یې رګدې دې دغه دې ورته کوړه جننوځي کوم دعا وې دعاګانې هغه مخ فتو د پر نه شو دعاګانو زموږ سره سکار د زموږ د دعاګانو سره سکار او د اذکارو زموږ سره سکار زموږ د اذکارو سره سکار موږ ته خبرو دعا شي چې خبرې وسنکو او خصوصا په بل مسلمان کې به عیبونه څنګه لټو دا زمون کار دی بس نه پلانې دیم ځانته مسلمان وای او پلانې وګوره پرونی دا چلو وګوره پلانې دا چلو وګوره پلانې دا چلو ته څنګه نو ګوره دا آسان اذکار دي دا یادوي الحمدلله الله دومره ثاني پیدا کړی دا چې په هر جبه کې د کتابونو کې ملایوي پښتو کې مشتي
دا حسن المسلم کتاب چې تاسو به د جمعتونو کې پروت وړي کې کتاب چې دا پښتو ته ترجمه شوی وړو کې کتاب د جیب کې مرایي چې دا تاسو پروت ځان لته ورځ یو دعا یادې او لاندې سره ترجمه لیکلي او دا د څه دعا ده د تمخي یعنی مصیبت راشي کوم دعا به باران شي کوم دعا به کپڑے بدله کوم دعا به سپومې ویني کوم دعا به دشمن ته چې مخامخ شي کوم دعا به دنیا دعاګانې به هغه جمع کړي مؤلف شو قیمتي کتاب دی ځان له دغه پیدا کوي سره د ترجمه پښتو ترجمه سره یو دعا د ورځ یاد یو او یو ورځ به دې سره شي چې تر کتاب ختم کی نو په سونو دعاګانې ته یاد کړي په سونو اذکار ته یاد کړو د هر ذکر ته معلوم شو چې دلته به دا ذکر وي دلته به دا وي نو جون به دې برکتی شي اوس دا سید الاستغفار چې کوم دی چې دا چا وي الله بوله ورکی څه غوګو ته کېږي من قالها من النهار چا چې سحر دا ذکر وي موقنا بها او یقیني په فمات من يومه نو په دغه ورځ دې مړ شو قبل ان يمسي مخکې د دې چې شپه پیراش سحر دا ذکر وي او څه شو مړ شو فهو من اهل الجنه رسول سمو د جنتی دی سب ټیم په ډیر لګي کنه او دغه ذکر کې نیمه غنټه خو بل وبا سي د ورځ یو سو سکند زم چې عمرګره بیا د ذکر وي چې چاته صحیح یادي تو معاویه زیش ماره مخه شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت سوار لسکند به ولې سوار لسکند د ذکر دی او د دې وی او یقین دی په مړ شو جنت ته لاړي څومره الله د رحمت ته خزاني پراخه دی او الله غواړي راشي د جنت وګټي مونږ وینا په دې فیسبوک کې چې کوم خباثت ته د دې د کتو د پر خلکو سره څومره ټیم دی ا دې واتس اپ د پر د دې ګن بلا د پر سپینګیره سړی په خله کې وغاخ نه غم ځان لګي په انټرنیټ کې ګرځیو ګوري نو چې دغه په ځای موږ سوار ل سکند د ذکر وایو سحر او به وایو ما خبر دغه نه رسول سوی ومن قالها من الليل او چا چې شپې د ذکر وي او هو موقن به یقیني به فمات قبل ان يصبح سحر خاتون مخک مرش لکه یو سړی مسوتن منځنه بعد یا ماخام منځنه بعد د ذکر وي د شپې چې ود شو سحر را پانه سي بس د شپې تساوته لري فهو من اهل الجنه رسول سمو د سړی جنتی رواه البخاري د حدیث په صحیح بخاری کې دی څومره عظیم عبادت ته څومره چت عبادت ته چې الله سبحانه وتعالى به جنت ورکړي او بلدا چې دې حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته استغفار طریقه مو خوه چې په استغفار کې او بخانه چې کړه د الله نه غواړي نو د الله حمد او ثنا وایي یعنی د الله تعریف کوي لکه څنګه چې دې کې دنه دي چې الله ته زما رب زستا بندې ما ز کمزور یم ټول د الله تعریفات دي او د خپل ګناه اقرار بم کې چې کلم ته سوال کې د الله نه نو الله ته عاجزي ښکار کوي الله ز ګناګار یم یا الله کمزور یم یا الله ستانه متونه ډیر زیات دي زما ګناهونه ډیر زیات دي ته اوس الله ته عاجزي ښکار کوي چې کله الله ته عاجزي ښکار کوي نو ستا د دعا او د سوال د بل قبول کیه دغه نه بعد حدیث راوړل دي وعن ثوبان رضی الله عنه ثوبان رضی الله عنه كان رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا انصرف من صلاته کله چې رسول سم فرض مونږ ختم کو استغفر الله دلنا ببغانه وخت ثلاثا دري بيري وقال او دابوي اللهم انت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والاكرام ده ذكر بويلش قيل الاوزاعي امام اوزاعي تدولش وهو احد رواته او دي راوي دي حديث وكيف الاستغفار رسول الله بده بخانه څنګه غوخته هغه ته استغفر الله استغفر الله استغفر الله دي سبوي رواه مسلم حدیث په صحیح مسلم کې نګوره د منځنه بعد رسول الله استغفار کوي کله د منځ کې څه کمی زیاته شوی چې الله وبخي بیا په دې کې اوسو فائدې په بعض روایتونو کې دا راځي په صحیح بخاری کې شته عبد الله ابن عباس رضی الله عنه روایت ته چې ماته بعد د رسول الله د منځ د ختمېدو پته دا په تکبیر سره لګیدا چې کله به سلام وګرځیدل شو نو تکبیر به ویل کېدو الله اکبر نو په دې کې د علماو اختلاف ته
بعض علما دا وایي چې د دوه حدیثونو به دې سره جمع کو چې د عبد الله ابن عباس حدیث او دا حدیث نو موږ به دې وایو چې سلام وګرځي نو تکبیر به وایي سبب وایي تکبیر الله اکبر وایي بیا به سیدا وایي نو دوه حدیثونه باندې عمل وشو. اوس په دې حدیث کې خدا نه دی کنه چې رسول سم چې بسنګ سلام وګرځو په دې به شروع وکړه د الفاظ پکې نشته خو دې شي پکې دي چې رسول سم به موږ ختم کو دا غینه بعد به د ذکر وي نو د منځنه بعد خو رسول سم ډیر ذکرونه وي واځ د ذکر خو نه وکړه نو مو خو دې شي نشو چې ټول به متصل وي. او قبل حدیث کې عبد الله ابن عباس وی چې ماته په پته لګی د زبو شاته په جمعات کې وړي کومه به شاته ودرېدو نو چې کله به تکبیر ویلې شو صحابه کرامو به ذکر منځنه بعد په تیز आवाज کو د سنت طریقه ده نو چې کله به تکبیر ویل شو الله اکبر نو ماته پته ولګی چې رسول الله سلام ګرځولې نو د دوه حدیثونو چې راجمه کین الله اکبر او به استغفر الله دغه به دویمه فائدہ په حدیث کې اهمه فائدہ غدا ده چې په دې کې دا نه دی ویل چې په کوپړی ویلاس کې خو او یا قیوم او یا قیوم دا به وي دا به کشتي نه دا نه په قران کې راغلي نه په صحیح حدیث کې دي تذکر شته دا بدعت ته چې بری سر باندې لاس کې دی یا قیوم یا قیوم نور سازکار بکې مو یا قوی یا قوی یا قوی وي دې سره دماغ تیزی یو نجی څنګه سلام وګرځي ګوره دا بدعت دومره خطرناک شی دی چې کله په دین کې نوې طریقې راو باسي نو د رسول سم طریقه به ورکی لازم به ورکی دیږي کې د رسول سم طریقه څه ده الله اکبر استغفر الله استغفر الله استغفر الله اللهم انت السلام والسلام هغه اخره پورې کوم ذکر نه هغه طریقه ختم شوه چې بدعت راغی نو هغه طریقه نه لاړه چې ته په دغه بدعت باندې عمل کې والله لازم د هغه وخت پورې په دغه خبره باندې عمل نشي کولای چې سو پورې د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه نه پرې خو دي د بدعت نقصان دی وره د رسول الله طریقه به پرې دی نو بدعت باندې به عمل کې نو دې باندې مخکې من خبرې ډېری کړې خو صرف اشاره مې وکړه چې دغه عمل ثابت نه دی په شریعت کې دغه نه بعد حدیث ته وعن عائشه رضی الله عنها تغتیر شي حدیث کوم د صحیح مسلم کې دغه بعد حدیث ته وعن عائشه رضی الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر ان يقول قبل موته سبحان الله وبحمده استغفر الله واتوب اليه متفق عليه. رسول الله صلی الله علیه وسلم د مرګ نه مخکې دا ذکر ډیر زیات وي مرګ ته نږدې ورځې نه سبحان الله وبحمده استغفر الله واتوب اليه تدې ذکر رسول الله په آیت باندې عمل کوي کم چې په سورۃ النصر کې فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا د دې لپاره رسول الله صلی الله علیه وسلم یو غټ عمل ختم کو الله اکبر هغه عمل سو دعوت د انسانانو ته الله پیغام رسول هغه ختم کو قسم مصیبتونه او سخت براله دیر اشکاله مسلسل دعوت او جهاد کو مسلسل د الله لپاره لګیو په اخره کې هغه غټ عبادت په استغفار باندې ختمو د دومره اوچت عبادت ته چې رسول الله د ضرورت لري مو ته د ضرورت نه لري دا غینه بعد حدیث ته وعن انس رضی الله عنه انس رضی الله عنه او دې حدیث ته وکړي څومره عجیب حدیث ته قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول ما وي د رسول الله دا خبره اوریدلې ده قال الله رسول الله الله وي ان دا خبره چې کوم روانه ده الله ده يا ابن ادم اے د ادم بچي انك ما دعوتني تجهر کله ما را بلی او زمان سغواړي ورجوتني او زمان امیدونه ساتي غفرت لك على ما كان منك ولا ابالي نزلت ما ټول ګناونه وبخم او هیڅ پروام نه کوم زلت یو ټول ګناونه وبخم خو په دې شرط چې ته الله ته رجوع کوي او د الله د امیدونه ساتي او هغه شروط پکې د توبې موجودي الله برته ټول ګناونه وبخي او الله زما په هیڅ پروام نه یا ابن ادم دې خبره ته وکړي د استغفار فائدې ته وکړي یا ابن ادم اے د ادم بچیه لو بلغت ذنوبك عنان السماء کته دومره ګناونه کې چې ستاسو ګناونه د زمکه نه اسمانه پورې ورسي دا به څومره ګناونه چې د زمکه او د اسمان په منځ کې چې کوم فاصله ده په ډکش کستا اے د ادم بچی الله وي اے د ادم بچیا کستا د ګناونه اسمان ته ورسي ثم استغفرتني او به دې زمانه بخانه وخته غفرت لك ولا ابالي غټول ګناونه به توبه خو زما په هیڅ پروا نشته اسمانه پورې چې کوم ګناونه هغه برته الله وبخي خو چې تکله استغفار
وکي او الله سبحانه وتعالى رجوع بیا وره یا ابن آدم اے دا آدم بچیه انك لو اتيتني بقراب الارض خطايا اے دا آدم بچیه کته ما پسې په دې حال کې راشي د قیامت په ورځ چې ډکز مکه ګناونه په ما پسې راوړي ډکز مکه لازمکه چې څومره ده کنه دا ټول ستاسو ګناونه ډکه شوی ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا او په دې حال کې ما سره ملاوي چې ما سره شرک نه کړي دا ډېر اهمه خبره ځکه موږ دې موضوع لري زور ورکو کته سو خیال چې شرک دا قطعا نه کې ځکه چې نور ګناونه کې دې شلای دې توبه او که سزا ته ملاو موشي خو سزا نه بعد بیا جنت ته راځي خو چې شرک دې کړی نو ایست نه مخله کی دا سړی د الله سره ملاو شو او دک زمکه ګناونه د الله مخله ویوړو خو دومره د شرک چرته نه دی کړی دې ګناونو کې شرک نشتی الله وتسوي لاتيتك بقرابها مغفره نزبدل دغه په اندازه باندې بخانه درکمه لازمکه دغه زمکه ګناونه تويس خو شرک پکې نشتی الله ولا دغه په اندازه باندې بخانه درکي او د ګناونه به توبه خدا پښ دې شرط چې ته استغفار او ته توبه وباسه او ته رجوع کې الله ته رواه الترمذي ده حديث امام الترمذي رحمه الله راوړه سفيان رحمه الله او پر راغه په جعفر ابن محمد ابن علي ابن الحسين بس وتوی دی جعفر ته وی وځه داغه وخت پورې نه پاسم چې سو پورې تا ماته سنصيحت نه کړي نصيحت پکې به پاسم انیکان خلک یو بل ته نصيحتونه ډیر کوي ناغه ته چې زبرته یو نصيحت کوم وی سفيان کچرته الله دې نعمت تر کی او ته دا غواړي چې نعمت باقی پاتې شي چې ختم نشي نو شکر ډیر وباسه ځکه چې الله په قران کې سوې لا ان شکرتم لازيدنکم کته شکر وباسه الله عزت نعمتونه خډیر ک به وتی سفیان دا خو چې کله رزق د باندې ډیر شي شکر کته دا وی چې رزق پاتې شي نو دغه طریقه ده او کچته رزق د کمزوري شي نو بیا استغفار ډیر کوه لکه چې الله په قران کې وي استغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا الله بده بارون وروره یو دا باغونه بدر کی شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله بس یو کس راغه سبحان الله دې سوال ته وکړي دي وته وی تسبیح ډیره فائدہ ورکړي کې استغفار ډیره فائدہ ورکړي تسبیح څه ته وي د الله پاکي بیانولو ته وي یعنی سوال دي شو چې یو سړی استغفار کوي د الله نه بخانه غوړي دی غوړي دی کنه یو سړی تسبیحات ډیر وي د الله پاکیان ډیر بیانې دی غوړي اسی ګډیر جوړ سوال دی او علماء الله پوه ور کړی قران او حدیث باندې پوه خلک هغه دې جواب ورکول شو ډیر عجیب جواب ورکوته وی کله چې کپڑا پاکي نو خلک به خوشبو لګي کپڑا چې پاکي څه به لګي خوشبو چې کپڑا سخاینو به صابون ته ضرورت ده مطلب دا شو ک ګناونه دینینو به د الله پاکیانه بیانو ک ګناونه دین اول ځان وینځه په صابون باندې او صابون څه شه ده استغفار ده نو به دغه نه بد څه کوا به تسبیحات وای ک کپڑا دی پاکي ک جامې دی پاکي نه به خوشبو لګوا خو جوستا په کپړو باندې قسمه قسم ګندګین لګیدلې دي او تکي توري کپړې دي او د خلو بنتيزي او نور بینو دي او باغیر پاسه تلګي څه به لګي خوشبو به لګي نه د خوشبو څه فائدہ درکې نه درکې نه اول د کپړه پاکه کا د ګناونه چې کم پتا باندې دي د تسخا شوی نو استغفار ډیرو کې چې د ګناونه د وینځل شي چې د ګناونه کله پاک شو به د الله تسبیحات بیانوا څومره عجیب خبره کړې لقمان حکیم خپل زوی ته نصیحتونه کړي یو نصیحت دا کړو یا بني عود لسانك وخپل جبه عادت ک په دی باندې اللهم اغفر لي لما وبخ وې ځکه چې سپته لګي په کم ټیم کې الله ستاسو خبره قبول کړي وې سړی سحر نه د شپې پورې د جبه په استغفر الله عادت کړي دا یو وخت به دې سړی چې الله بوله دا خبره قبول کړي را به شي کړه به نشي را به شي یو وخت خو چې زما استاد بشهني په ټول ورځ کې پته نشته چې یو پیر دو دي سي اسی د خلینو وزي استغفر الله او دغه ټیم کې الله ونه بخو خبره ختم شو خو چې سړی د خپل عادت جوړ کړي په مخ استغفر الله او استغفار کوي یو وخت بل الله وبخي کنه چې الله وبخو ختم شو خبره امام قتاده رحمه الله وی ان هذا القران يدلكم على دائكم ودوائكم وی دی قران کې الله تاسو بیماری مخولې ده او تاسو علاج هم تاسو خولې
بیماری پکې الله خولې ده علاج مو خولې نو هر چې ستاسو بیماری دا غستاسو د ګناونه دي د زمون بیماری ده الله مونږ ته علاج مو خولې ده واما دواؤکم فالاستغفار بیماری شتي ګناونه علاج سره استغفار ځکه امام حسن بصری رحمه الله سوی وی اکثروا من الاستغفار في بيوتكم استغفار ډیر وای بخپل کورونو کې وعلى موائدکم او بخپل دسترخانونو باندې وای وفي طرقاتکم بخپل لارو کې وای لارو کوڅو کې رواني وفي اسواقکم بخپل بازارونو کې استغفار وای وفي مجالسکم بخپل بیٹکونو کې وای فانکم لا تدرون تاسو دا پته نشي چې بکم ټیم کې مغفرت نازلي تاسو چې په هر ځای کې وای په یو ټیم کې مغفرت نازل شي اخرنه حدیث زموږ سره په دې درس کې وعن ابن عمر رضی الله عنهما عبد الله بن عمر رضی الله عنه روایت ده ډېر عجیب روایت ان النبي صلى الله عليه وسلم قال رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې زنانو ته خبره کوله یا معشر النساء اې د زنانو ټولګیا تصدقنا صدقې ډېر ورکوي تاسو واكثرنا من الاستغفار او استغفار ډېر وایي بخانه د الله نه ډېر غواړي ولی فاني رأيتكن اكثر اهل النار ځکه چې ما په جهنم کې ټول نه زیات چې لیدلي هغه زنانه دي زنانه به ولعیاذ بالله جهنم ته ډېرې شي یو ښځه پاسې یا رسول الله ما لنا اکثر اهل النار سي چلې موږ له چې موږ به جهنم ته ډېرې شو رسول الله صلی الله علیه وسلم تکثرن اللعن خیری او لعنتونه او طعنونه تاسو ډېر کوئ وتکفرن العشیر خاون کړه سړی خو کې هغه نه مانی تاسو اولنی فائدہ په دې حدیث کې دا چې سړی خزو ته نصیحت کولای شي چې د فتنې د جوړېدو یره پکې نه نو سړی زنانو ته نصیحت کولای شي هیڅ خبره نه د بس کسان شي بیزای ځان ګرمي را ګرميو پالتو خبر په دې مسله خبروم نه نه کچرته بل فرض یوزي کی زنانه نه استدی وي سړی غوته نصیحت کوي او فتنه تینه جوړیږي نو بدی کې سحرج نشتی رسول سم نصیحتونه کړي بل فائدہ بدی کې دغه شو چې زنانه به اکثر زنانه ولې زولغ به جهنم ته شي په دې حدیث کې دوه وجې ذکر شوي بعض روایتونو کې د راځي چې دوی تباشوي د سرو زرو سره او د کپړو سره د محبت تلاس سبحان الله زنانه دي دوشنو سره سره محبت کوي د کپړو سره او د سرو سره په دې کې اسراف هم کوي د حدیث کې چې کوم اسباب ذکر شوي دي اولنې د چې دوی خیری ډېری کوي او لعن تعن ډېر کوي نو دا که خیری صحیح لید غواړي نه راشي زموږ د خزو خیری ویني د پښتنو چې ته پته ولې دې عربيانو د خزي د زنانه سبحان الله چې ماشوم ورانیو کې دعوت وي الله يهديك الله تعالی هدایت ترکي الله دې پوهه زموږ غویر دوی د سر واړه نه وي ته ګورئ سړی چې مرینه مونږ دوی ته الله دې هدایت ترکي وي نو د مرینه به ته ونی شنو بیا پیسه یا به بیمار شي یو فائدہ کې دي چې دوی چې څه شي بیمار شي یا به د دې ماشوم ستاسو سره د دښمنی شي د مرګ پورې چې کوم ځای کې دی نه زړه بدنه توري درېمه فائدہ برته د میلو شي د 60 توالو کې چې دې به دومره کلک کې چې سبا لګه په چاړم وېری دنه او دې شي ده هم دغه شاند زموږ غالبا واړه دي شي پلار یو چې کې زمکه دروازې سره پکې بیا غشاني ځکه چې هغه ته بل طریقه نه معلومه دغه طریقه ته معلومه جراویني زوه او دا بل ولم صفاتو کې یاره ماشاءالله وي دې بمني چې له فلسطین پته کړي نه فلسطین نه وي واړه ډیر وي چې کوم را مخامخ شي غرب ته وباسي نه دا څه خصيفت نه سیده کم ټیم کې ضرورت راشي انسان ماشوم ته ادب خي خدای غینه غوړه طریقه دار چې تر ماشوم په خوري طریقه پوه کې د پر دعا وغوړي چې الله ته پوه کې الله ته هدایت ورکړي چې الله پوه کو یو خبره ختمه شوه نو بیا زمنګ د سړو خو دغه حل له چې دغه یا سوک او سپېړه ده او یا لوړله او یا د کور نه شړلې کور نه وشړي بار بیا غره چرسیانو بنګیانو سره نه یو خوشاله او زمنګ د زنانو د حل له الله دوی په شرمونو و شرمو
او الله دې ذلیله که، الله دې خپې او لاس مات که، الله دې املا ماته که، الله دې د ګاډي لاندې راوله، الله دې د کمر نه واچو، الله دې یعنی قسمه قسم خیرې زموږ د پښتنو زنانو نه به ته واورې. او چې معمولي ولسي چلو شي د ټول نه غټ تکلیف بیا په دې مور تېرېږي. نو تا ورته خیرې کولې ځکه د دې نه منع راغلې ده په حدیثونو کې رسول صلی الله علیه وسلم چې خیرې به نه کوئ. او څه په طریقه د وخت د قبلېدوی نو بیا بل ځکه رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې د پلار خیرې د نه رد کېږي، د پلار خیرې او دعا د نه رد کېږي. نو چې ته د خپلو بچو د کومې خیرې کې د الله قبلې د هغې په ځای ښه دا ده چې تا هغوی ته د هدایت سوال وکړي چې الله هدایت ور ورکړي، یا الله پوه یې کړي، نو هغه به د دې نه ښایي. نو دې زنانو ته خصوصا زموږ نصیحت ته او عموما ټولو ته دی چې د دې خیرونو ځان لرې ساتي. دا خیرې ښه شی نه دی، دا د مسلمان سره خو نوم نه کوي په مخه خیرې کول. بل زموږ بچي دي سبا له به څه مصیبت راشي بیا به موږ خفه یو، زموږ خپل خپلوان دي سبا له به څه مصیبت راشي بیا به موږ خفه یو. نو یو کار په زنانو کې دا دی. بل کار به کې څه دی که خاوند ورسره ډېر ښه وکړي هو دی مني نه. ځکه یو حدیث کې رسول صلی الله علیه وسلم داسې ویلي، دلته خو صرف مختصر ویلي چې دوی ښه نه مني. په یو حدیث کې داسې ویلي دي لو احسنت الى احداهن الدهر، کتب کې د یو زنانې سره د یو زنانه ته کتب کې د یو زنانه سره پوره زمانه خو کې او بیا معمولی خبره پتا کې ولي د معمولی، نو تا ته وایي په تا څه کړي دي زما لپاره. دغه د ښځو حال دي او دې کې ټولو ملګرو وروڼو به تجربه وي. معمولي په اوداسه کې به اوسې که لږه خوا دې خوا شوې نو بیا څه وایي تا ته وایي تا څه کړي دي زما لپاره. هغه پلاني ته وګوره ځه، هغه پلاني ته وګوره ځه. دا خو شکر وباسه چې زه سوی منو وایي او دا خوله وایي ما بنده کړي ځکه چې زه یم چې زه خاوند دی خفه نه شي. په دې بنده خوله باندې به دا خاوند چې غریب بې عزته کړي ځکه چې وایي چې خوله مې بنده ده او د خاوند ښه نه مني. نو دا د دې زنانو ظلم او زیاتې دی او داسې نه ده په کار. خاوند دا خو د زنانو لپاره یو غر دی او یو چت انسان دی چې هغه سره ښه وکړي په کجرغه اعتراف کوي. د یوې ښځې ته پوښتنه وکړي چې یا رسول الله ولې؟ نو رسول صلی الله علیه وسلم دا وجه ذکر کړه. بیا ورته رسول صلی الله علیه وسلم ما رأیت من ناقصات عقل و دین، زنانه چې دی وایي دوی په دین کې هم کمزوري دي او په عقل کې هم کمزوري دي. خو رسول صلی الله علیه وسلم دا عجیبه خبره کوي، سبحان الله سبحان الله. دې خبره ته وکړي د رسول صلی الله علیه وسلم څه وایي؟ وایي د دوی عقل هم کمزور دی دین هم کمزور دی. خو ما رأیت من ناقصات عقل و دین اغلب لذی لب منکن. رسول زموږ سره د دې کمزورو دماغو چې دوی دماغ د سړو د دماغو نه څه دي کم دي، سره د دې دوی دغه اوچت سړي چې د کوم عقل ډېر تیز دی هغه هم ښویوي. تاسو ګورئ زنانو دې فتنې ته زنانه یو غټ سړی به ښه لکه سم تعلیمونه به یې کړي او په سم غټو ادارو کې به، خو چې دې زنانه ته مخامخ شي او دا ته یو دوه درې داسې خبرې ته ورته وکړي نو دغه پوهه انسان کېدای شي مسایل هم جوړ کړي او کېدای شي چې غټ ډاکټر او کېدای شي غټ ساینسدان، خو د دې زنانه په خبرو کې به دی راشي نو څه به شي دوکه به شي. یو زنانه پس یا رسول الله څنګه زموږ عقل هم کم دی او زموږ دین کم دی؟ ولې کم دی؟ رسول صلی الله علیه وسلم شهادة امرأتين بشهادة رجل. تاسو کې د یو سړی چې کوم ځای کې لګي د گواهی لپاره چې سړی نه څو زنانه براولي تو براولي ولې ځکه چې دوی کله یو نه یریږي د بل ته برایاتي او دا فطرتي کمزورتیا ده په دې زنانه کې دنه لکه څنګه چې دغه جسم زمونږ د جسم نه سره کمزور دی. اوس به سړی کوزه دي سویم تاسو ته چې د زنانو جسم د سړو د جسم نه کمزور دی. یو رپاس د شیخ څخه ډیر ظلم ګور زنانو سره خاص کړه بی دینه چې کم دي. مو خو کوشش کوو چې زنانو سړی یو کو او دې ظالم ته وګور د چې د خزو سړی جدا کړو. منګه دا وایو کته غواړو کنه غواړي ټول انسانان دا خبره مني چې د خزي بدن د سړی د بدن نسه دی کمزور دی، دغه عقل هم کمزور دی، خدینی څنګه کمزور دی. وتمكث الايام لا تصلي، سلوختي ورځي پراشي د میاشتې بیماری پراشي بیا په دغه ورځو کې مونږ کوي نه کوي او سړی په دغه ورځو کې مونږ کوي نو سړی د بدین کې څه شو اته مخ کې شو. رواه مسلم، د حدیث په صحیح مسلم کې دا خلنه حدیثو په درس کې او
دی حدیث د اخرنی حدیث چې مونږ کوم وی دی کې رسول الله ګوره دا خبره ذکر کړي د زنانو ته چې تاسو به جهنم ته ډیری زی نو دوه کار کوي یو صدقې ډیری ور کوي او دویم څه کوي استغفار ډیر کوي چې د جهنم نه بچ شي د جهنم نه بچ کېدو یو لار هغه د استغفار دی کوشش کوي چې به د استغفار باندې خپل جیب لم دی ساتي په خپل بیٹکونو کې په خپل ډیرو کې په خپل لارو کوسو کې په بازارونو کې په گاډو کې په هر ځای کې خپل ماشومان په عادت کې خپل زنانه په عادت کې خپل مشران کشران په عادت کې چې الله سبحانه وتعالى د دې دراسه زموږ ګناونه وبخي او زموږ دنیا او آخرت خسته کی الله سبحانه وتعالى موږ له توفیق راکړي الله ته واپس کېدو او الله سبحانه وتعالى زموږ ګناونه وبخي او الله سبحانه وتعالى دې په موږ باندې رحمتونه او برکتونه راوړي هذا وبالله التوفيق وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.